کبیر یا کولاو دشته. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتہ. حامد و مصلی و بعد محترم رور دغه باره کې پوښتنه کړې و چې د منځګزار مخې ته سړی تیرېدی شي کنه. بیا موږ جواب کړو چې یاره که بالفرض مسجد صغیری نو بیا نشي تیرېدی، او که مسجد کبیر یا کولاو دشته نو بیا د هغې دپاره 9 فوټه تقریبا ضروري دی چې مخې ته به هغه طرف ته تیریږي. اوس یو ملګری وایي که بالفرض داسې یو مسجد چې هغه وړوکی غوندې مسجد یو په هغې کې سړی مخې ته تیریږي نو یا ورته رومال ونیسي او یا ورسره چوکه موکئ نو دا ورته ونیسي او بیا هغې مخې ته راتیر شي نو دا به څنګه وي؟ محترمه هو به هو همدغه مسله مې 2-3 فتاوو کې وکته. احسن الفتاوا هم دا مسله لیکلې، فتاوا محمودي هم لیکلې، فتاوا رحیمي هم لیکلې. هلته چتري ورسره لیکلې ده، چتري او څادر کنه، رومال او چتري. نو بهرحال دا چترۍ هم داسې ده لکه مطلب دغه یو چوکه. نو بیا غي لیکلي دي چې یاره مطلب احسن الفتاوا ولا ډیره مزیدار ده مسله راخښتې. دا غوي چې د فتاوا شامی حواله پر نقل کړي دا چې فتاوا شامی والا وای کې وسړی ځان سره حصا چوکه مخې ته ورته ونیسي او بیا تیر شي نو بیا غوي چې لم اره دا مسله وای معنی د کتلې. نو احسن الفتاوا ولا لیکلي دي وای دا مسله چې یاره صادر ورته راځوړند کې یا ورته چترۍ راځوړند ونیسي بزمکه ورته کېګ دی یا چوکه پزمکه د کېګ دی بیا مخې ته تیر شي لکه خپل ودریدلی نه وي تا نیولې وي نو بیا دا سوتره ګرځي او کنه. نو هغه لیکلي چې یاره دا جزیه خو فتاوا شامی مولام نه ده پیدا کړي خو لیکن د ضرورت په اساس باندې دا صحیح ده. د احسن الفتاوا والا باقاعده صراحت سره لیکلي، جامع الفتاوا والا هم لیکلي چې که چا رومال ورته راځوړن که یې لاس کې نیولې دی کنه خو ځمکې ته به یې رسوي او یې چوکه ورته لاس کې نیولې ده ودرولې ده یا د قرنګي بل یو شی دی لاس کې ورسره دی نو هغه ورته داسې ودرو او بیا دا سړی داسې مخې ته تیر شي نو دا تیرېدل مخې ته صحیح دی او کنه. نو هغې لیکلي بالکل دا صحیح دي د ضرورت په اساس باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. یعنی مخې ته یې تیرېدی شي.